له چې راغلو ستانه کې بیان غسته وګا نو تا 190 سال عمر خوله او نو ست خپل عمر څه ده د ما عمر دې درس د برابر دوس دوس وکاله لکه نه پازا او ما پیړې کې ما دې کاله پیړې د یو صاحب یو کوم چې د کار یو څه بیا نو ښه هغه مې درس د برابر دوس وکاله جوړی خو نه ځوانه چې د سره هغه نو مخ کې هغه خوم نه یادوم بیا دا هغه نو څه خپل یاداس و ما پیړې کې ا دا کوم د خبر نیوز ول لاغلو دا په خبر نه چرغلو خبر نیوز ولو دا نور ته نه خو خرغ و چی په ما دا وې په نن څه ته ولا ما خو دا روزه کې راغلو کنه روزه کې راغلو زه به نه ما خو دا ا بر په خبر باندې چې خدای خبر باندې بیا ته کوم دې پولیس لې چې دا راړو ځکه ته پاش واغ دې پاش وې مزه مونږ نه شو دا او کنه دې ته کوم دې پولیس ته ما راځه راځه یو دې پاش خو کتا زه په روانو دې پاش و ځونه دې درې کړو او او دامن دې څو دامن دې واته تنه خدای هغه چې په فون دی نشته نه او لونا لاس لونا دې دوه مړي یا ته ځندې یا ته خیر ولا مېرته یا ته خیر دې خیر ولا چې وکړي په خوان نه بهر او خوان نه بهر او تر وخت نه بری دام برکې ها د وخت نه کوم نه وخت نه پیدا شي چې کورې دې دی وطن کله ما موږ له فکر کوم کوم ونه پیړې لا نه نشته نه پیدا کی که تا پیدا کړ زر روپې انعام به ورکړم ها ته ومه پیړې کې وس ومه پیړې دا لکه وسه سي اندازه تن ک مونږ ته له وعده کول غواړو نو تور ته تیارې زه بالکل تیار یم او ها خړلې ما خو صحیح ده نو ته کوشش کی شو غورو کوي کنه غور وګو یعنی خدای بډای هو نه نه بډای ولا نه ګوره ښه بلا ما باندې ما الله دې عبادت نه مو باسي ہاں سمجھوانا جی نہیں منا سوال کا تو کیا پھٹ دس ہی دیر پر سالو کو کر مان گزارا کنا نہیں زرا خبر جی نا سفل نہ نہ دے جی نا ہو ترنگڑی دسی خاننا یاد دی یاد دی خدی پجا دی بالکل ہاں زین انشاء اللہ دے کہ بدل اس رقم بدل کو ما ہاں نہ بس دواگانے کو ما بالکل ہاں او تیار ہوئی وعدہ تا کنا نہ نہ تیار ما صحیح دا بس دا گپ خبر نہ کو ہاں ہاں پٹی مٹی نہیں سے اللہ اسرا پیغمبر رسی دا پوری اس نہیں تا کوروم نہیں سے کور نہ خر کر دے نمبر روڈ تو چارن ما دے تا دا جمع تا مخاما صحیح دا ما دے خر کو کور نہ خر کو زامنو الواد نو یو الک در میمر شو واده و رشو میاش دو واده نو چیز که جنده اپو سریج دور مره را ورده اونجا با زی تکار کن ما او نور الکان واده مرگی در کار اشپاگو میاش رو اشپاگو کارو حتی نه خطر در سری در منگ پده که تستا تر دقیقه کو خواه انشانگه زم در دقیقه لور خوم دی میڈیا لور خوم آو چه استا دون رده دین استا در منو بندی منگ خواه ری نارو بوشوی الله دې زره نور ژوندون درکې ته مونږ ته هم دوا کوو چې زمونږ دا ژوندون خدای پاک دې چې خدای پاک د ما مسلمانانو غوڼه ټول کا دې د بوجې دې جن نه بوجې ما باندې چې کړه نن نه اتک نه کار ما چې ګنې قرباني نه ما صحیح ده ما یې مونږ ته هم دوا کوو چې مونږ لم خدای پاک دې چې عمر راکی او خه کارونه رانه به کوشي دې چې خوې دې کا دې له خدای به ونه ما نو اولین اخرین ظاهرین غیبین مسلمان ټول یاد وو خدای ټول باندې کعبه دې زنه ارته بازه ګرځیدم کعبه کې زنانو به ثواب کا وړو سره ما چې هم ته پوه کوم دا خو اړه ته شه ډه شي گئی دا خو کعبه ده نو ما ته دا کسا شان زمي دې چې پاجامې را غړي شي نن په دې وخت ته واغو چې سبا دې وخت ته پوه نیل ته بهر ته نو ځي نو دا زمانہ چې تاو نه پاره غشي نو دا تاسو نه پاره کا شل بیا امام ته باندې چې ځانو صفه جوړ کړو صفه کې ته بل پاجما واغوندل ما ښه نو ته ټول پاره دا غانې کو